د خبرونه لومړی مطلب ترازو د سخت مظاهرو او سیاسي جنجالونو نوروسته د مصر جمهور رئیس بل اخره خپل فرمان لغوه کړ چې لمخې د جمهور ریاست مقام له ټولو قضایي ارګانونو آزاد کړی وو. خو مخالفین یې اوس هم نه مني او ادعا کوي چې اصلي موضوع په خپل ځای پاتې ده او هغه د اساسي قانون د کمیسیون لغوه کول دي. د مصر یو دولتي ویاند پرون ماښام ناوخته د فرمان د لغوه کېدو خبر ورکړ او په عین وخت کې دا هم وویل چې د اساسي قانون په اړه ټول پوښتنه یا ریفرنډم به په ټاکل شوې نیټې یعنی د دسمبر په 15مه وشي. پریکړه وشوه چې د نوامبر په 1ویشتمه صادر شوی فرمان سر له نن څخه لغوه اعلان شو. په دې اړه د اپوزیسیون رسمي غبرګون تر اوسه نه دی څرګند شوی، خو ویل شوي دي چې جنجالي موضوع دویمه او اساسي برخه په خپل ځای پاته ده. د تیرو دوو اونیو راهیسې د محمد مرسي پر ضد مظاهره کوونکو د جمهور رئیس د فرمان او د اساسي قانون د کمیسیون د لغوه کېدو غوښتنه کوله. د لیبراله سیکولرستانو او د پخواني حکومت د ملاتړو ائتلاف وایي چې د اساسي قانون مسوده د دوی له ګډونه پرته یوازې د جمهور رئیس مرسي د اسلام پاله ملګرو په خوښه جوړه سوې ده. واضح ده چې موږ موافقه نه لرو. د اساسي قانون شورا باید له سره جوړه شي. د یو غیر مشروع اقدام نتیجه هم غیر مشروع وي. د اساسي قانون په شورا کې ټول اخوانیان راټول شوي دي او غواړي په موږ باندې خپله خوښه وټپي. سیاسي اپوزیشن د مصر په جمهور رئیس دا نیوکه هم لري چې د فرمان له لارې د قدرت د ثبات لپاره د پخواني جمهور رئیس حسن مبارک له سیاسي او قانوني افزارو کار واخیست. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن.